بسم الله الرحمن الرحيم گران اجدانو نن بیا په دانش افغان ټی وی شه تاسو رمره خبرې کو د غربت په خبرو چې غربت په کوم خبرو را درومي او په کوم خبرو نه را درومي په کوم خبرو سره رزق کمیږي او په کوم خبرو سره رزق زیاتیږي نو گران اجدانو چې کوم رزق الله پاک زیاتی نو هغه بدخشي زیاتی چې ته زکات ورکې ته دې الله پاک حساب پرې کې ته عشر پرې کې ته په مال سي څلوېښتمه حصه زکات د الله په نام ورکې او په نغدو روپو شې بیا څلوېښتمه ده نو داسې الله پاک خپل حقوق یې باغ کړي دي بیان کړي دي خپلې طریقې بیان کړي دي په نابتول یې کړی ده چې هغې مطابق به ته کار کوې صدقہ کول دغه سره الله پاک رزق زیاتوي مسکین ته په خوشي سره په خندا سره صدقه ورکول دا افضله خبره ده چې تا کور ته میلمه راځي ته پرې خوشحالېږې دغه سره رزق زیاتیږي میلمه خپل رزق تا کور ته راوړی نو په هغې وجه باندې تا ته خپل رزق ملاوېږي نو تا دې سه څه کمال نه وي نو کور چې بچی اوسي له هغې سره دې رزق زیاتیږي له خلکو سره ښه کوې هغې سره رزق زیاتیږي ګاونډیانو سره ښه تعلقات جوړوې له هغې سره رزق زیاتیږي نو ډېرې داسې خبرې دي چې استغفار سره زیاتیږي په درود سره زیاتیږي درود شریف سره او چې په کومو شیانو رزق کمیږي هغه دا ده چې یاره په زوړ لوښي چې خوراک اون پیاله ده جام ده پلیټ ده دا ټیک خبره نه ده دوهمه دا ده چې کومه سوړه لري داسې ونې لاندې مټیالې کول دا ټیک خبره نه ده دې سره رزق کمیږي ولې دغه ونې ته داسې کېدی شي څوک راشي چې هغه ستړی وي څوک پروتیت لاندې وکړي څوک خوب ته لاندې وکړي نو داسې ونې لاندې هم مټیالې کول دا ټیک خبره نه ده باتروم ته لاړې د سنت په طریقې درومه خو بیا هلته خبرې کول دا سره هم مطلب چې رزق کمیږي د میلمه په راتلو باندې چې مړداړه مخ نیولی په دې سره هم مطلب چې روزی کمیږي نو ګران عزیزانو نورې داسې ډېرې خبرې دي له ګړې نه اوبه څښل په خولې سره نو دا هم مطلب ده چې ښه خبره نه ده کېدی شي ګړې شي لړم وي کېدی شي ګړې شي بل څه شي نو داسې مچرې کوي به شي هغې سره ته په ګړې باندې په لال تندې ته پرې وغورځې په خوله دې پرې واړوله ولې شلې نو داسې نقصان جوړېدی شي داسې چې کوم دې غار وي غار ته به مدیازې نه کوې ځکه چې هغې هم مطلب چې ډار دی شي بچي هغه مړ شي یا دغه شي شیطانانو بچي یا شیطانانو په شي اوسېږي هغه مړ شي یا هغې شي بمبرې او ته مې جاج وروکې علی غد باندې راشي نو بیا دې کار خراب کړ نو دغسې نورې ډېرې خبرې دي چې دا ښې خبرې نه دي نو پړمه هچل مسجدان چې دا خوب کول دا ټیک خبره نه ده نورې داسې ډېرې خبرې دي ګرانو عزیزانو چې موږ تاسو ته وکړو نو پکار دا ده چې کومه د سنت طریقې دي هغې باندې موږ تاسو عمل وکړو او د سنت طریقې دا دي چې کومې پیغمبر علیه السلام نه داسې راغلی دي هغو خبرو باندې سړی عمل وکړي که سړی خپل نه پوهېږي د محلې امام نه سړی پوښتنه وکړي مفتي نه پوښتنه وکړي عالم نه پوښتنه وکړي نو ګران عزیزانو نن سبا خو داسې وخت ده چې ټولې مسلې په کمپیوټر باندې هستا په نت باندې هم پرتې دي چې کومه مسله غواړي وروي وایي د تا ته پرته ده په قرآن شي غواړي په حدیث شي غواړي نو ډېرې داسې خبرې دي لکه اوس یو نوی برس راووتی چې 360 نامه ورکړې ده 360 آف اسلام نو دا 360 آف اسلام شي چې څورې حدیث کتابونه دي هغه هم موجود دي ټول مسایل موجود دي او په کوم شي باندې غواړې په اوداسه یې غواړې په خوراک یې غواړې په پروتې یې غواړې په کاروبار یې غواړې چې څه شي باندې ته غواړې تاغه یا په وایس میسج ورکا یا په لیکلو میسج ورکا نو ته ته مطلب شي سم مخ په یو سیکم شراولې نو ګران عزیزانو ډېر ډېر خبرې دي چې هغه سره سره سوچ کړي فکر کړي او بالکل اشه خبره ده بیا فرض کړي او سره ده هغه دولت مند ده هغه میر ده هغه سره ډېر چستا او هغه هم داسې ده چې د خلکو خدمت وکړي خلکو دې مړې خوري د غریب دې خیال ساتي او اسراف باندې کې اسراف څه شی نه اسراف اسلام باندې کړی دا ګران عزیزانو بیا موږ تاسو سره دا خبرې کوو ډېره مهرباني ډېره شکریہ ودیو